سيدة سعودي عرب تكالي راغلي بيا ما توا دلت بدفتر كلاكو دبر بيوليكو تي ها شادي ها الأوفيس سيدة نو بيا تي كمية وكسرات لو غيت بيش بأندوانس كي 2000 ريال جمكا نجي كالي جنيه پايداش و 10000 ريال برست جمكي اسي ولا دا وعده خدي جيمي كي خشيره فاطمه مي رشتي خبري الله مي ذات او كيان دا و دور غم در کوم قسم په خدي چې تاسو په دغه کې ستلی او زری زری شرطه خسته خسته جنې کوي دغه خپل کار نه کولې نه شي تاسو له بس وکی ګټل امي برګر او قسم په خدي تعالی وعده کوي اخ اخ سنما ګیمنه لا علي مرګرو ګورې ګیمنه لا علي مرګرو دو سوا کسان است ایمال از سنگ چلی گیم شتی کرا د شپگو ما کول نه تاسو ته وای کنه چې وعده د لکوم او ته خپل وا جوړ شوی وعده دی بیل له دی ته لامون ته چې وعده د لکوم ای قسمت کی بات خې اس پہ جو ہے نا میں نے پھر ڈائیلاگ آپ کے خاطر چھوڑا ہے کہ کھاتیا اب ہم کسی اور کی امانت ہے ذرا ہلکا ہاتھ رکھ اوف اوف میں ست کی جاؤ میں ست کی جاؤ ماما دے چمن دا خدے خوشحال کرو کی دا چمن دا سپالو کئی لکا دو سوا کسان شوی چمن دا سپالو کئی دے سا زگپ لکم پات میسا دے سا مخ کز ما وعدہ تیارو پیوز مرینان وعدہ لالے تباہ و برباد شو کنی دا جبی ممس پا سعودی کی وی قسم پا خدے او مخه د سعودیانو کل چل بم کولې واده ولې د 10 پول بم خوړلې خما زبې کولې فاطمی دا وکړه قسم نه لاړ په یو زبري نه لاړ دا دا نصیب مخه خراب دی مرز مونږ نصیب کوټه دی په شریک ډبل ټیپ کې مرګرو الله می عزت وکړه شریک ډبل ټیپ زما د واده د ودونو یو دکان کولا و مې خلکو ماما لا او چې دې کوي نور په خیر علي ماما لاړې وران شوي خوران نیمه رو زمينه خټي کې مساس ول ودونو غم را سړي اسماعیل مومن د چا چی دی اجي دی ملګرو ته یو چی ما پالو کی جاوید رور می پالو کوي رور جاوید خان رور می دې ساسو په شانته یو بل ټول پالو کوي پلیز زما ورونی استي زما له سر تا جونې سه لام خوشاله کړ ډبل ټیپ هم کوي لګ لګ خپه نشي فاطمی جی نو دغه څه شو سلیمان او یمار جی کې مننه برو د کار باندې تلې دي او دغه د شي څه کار کوي دا چانه وازیا نه کوي د جنکو سره اوف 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 مینو دا وګورا مینو مینو دا جنی وګورا دا جنی نه دا وګورې کنه قربان درې کسان سرور ګولې سرور کسان ورونه سرور ګولې ودې آیه وي ماما و دې جنې کو سلای پر دا ډیر باد ښکاری شهاب زید وې زرو کیا چې زبط کارم نه تخخ کاری دې شلا دې تبدیل خونه ورکوم زه چرته بل زیته لاړ شه دو ګولې دو کسان دری کسانی یو ګل یو ګل یو ګل یو ګل دو سوا کسان استه دو سوا او ما شخیلا ممتاز ګل الله دې خوشاله کا لاړو بل لاړو لاړو قربان ده مال مال واده چمن دې واده دې کومه دې ګل په ورځ ام آر جی کے اللہ دی عمر در کی تھینک یو سو مچ ټول مرګری مرګرو ډبل ټیپ کوي ګی میرا نمک کې ګټلې 2500 کسان استي ګپټران د ټول پالو کوي چمن ماشوم د سپالو کوي ام آر جی کې جاسم محمد جاسم د سپالو کوي لکه نوې کستز مونږه ډې ترا نوې دي ټولې پالو کوي محمد جاسم ورونه استي زما ورونه استي اے ازامن دې اوس کوم ځکه دی وعلیکم السلام یو مدینه کې دی او یو جده کې دی تاسو څوک شته کنه سره په خزو خاوند دي نور څوک څه شته مله سری ځوانه کافی نه ودی کباب مې هډي اچھی لګتی نه ا
ما له وعده. لايف شير كي بليز شير ذا لايف. غريبي ده، غريبي ده برجر وغريبي ده، خذ يا دي طول وما شي. مونږ دو په دو یو لکه دریم ګړی کس په کې خنه یې کنه زکا کباب نه سي هر دې چی لري نه اوف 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 چمن دا مرګر د ډبل ټیپ کې 2500 کسان استه یار مجنون په خیر مجنون راشه کته و دیږي کنه ته زه په پچ د زم راضی شي د راضی واده باندې کزم خدای له خوشاله کې زمالي په اسې غزت لشتي خبر او کوم مجنون مننه ورګا گیم ختم شي خبره تا کومه گیم ختم شي ورګا درې سو کسان شو مرګلو ډبل ټیپ لایپ شیر کې مجنون مننه آی لوف یو یار ثانک یو ډیر دغه گیم پلی کا اوس تا د زت سم مطلبي خبرې کومه پیدا دی والا نا خو زنن اسرا نور زمي چونه نه لګو یا ما تقاری کنه غي وجين وای سوق د تقاری سليمان سبا سلمى وته ونه وینې سليمان خير دی اوكي دبل ټیپ کوي خو پالو پورا کو مهرباني ګولا ول خالد تا زنی ما پالو کړی ته ما پالو کړی دبل ټیپ مرګرو دبل ټیپ په شریکه دبل ټیپ مرګرو دا ګل پالو دا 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 ګل خالد ته سپالو کوي ټول مرګری مرګرو درې سو کسان شو یار صادق الله دې خوشاله کا ساق شفیقه په خیر شفیقه هاي هاي ماما چمن لون نه سپالو کوي نه مننه ايه خبره واه او دغه د سړي شفیق امن الله دې عزت وکا دغه د غاړې چې دي کیسه کوي خوندې من مال اموس اغه من سکار مال خنوم ناراضي اره اغه عربی کې نو مخلي اوس لګرسته وی زلایف کی راو اخلم بس ما سره اغه لای پاندې نه اوسولک نمونه په سره دي نمونه نمونه په دوه میکړي د پټي په څو کا کنه زالي کاروبار له کا خپل دي لکه سلور کسان یو یو ګل ولې قربان چا وګي مرګرو سلور کسان یو یو ګل ولې سه دو پادر ټول پالو کړو را شفیق الله دې خوشاله کده شفیق خود سه پالو کوي ولې بس 300 کسان یې ای کی ا ای ی رحمان الله مننه سید مننه چمن د مننه الله می عزت وکا اسی پخانی قصه ای کوي کنه چې گپ شپ لګوي کنه پخانی پکې کوي دا نه وی وی کوي ان نه کومه سنوي قصه یو بل تکوي کنه نه دي سيريس مزاج والا دی او نه دي غصي مزاج والا دی بالکل نورمال وعلیکم السلام تا ته بس اوس هغه ته خام دې څه خام دي نو د ما په دي خو خندای خو هغه هراو شوی دی کنه نو دا وګور د همت هم یو نیم د سې یو نیم کس ډړه بار کوي شي کنه ډبل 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 کې مرګرو ډیټ ورکې ډبل کې اے سليمان زرو کوي لا شخه زګینی اسی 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 پزول باس باس مکه واخا او کنه والله چا مسافر دی دا مسافر دا مرګرو ډبل ټیپ ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ مرګرو یو جهان مننه نستاسو د مینې اے 300 کسان یې غز موږ نه مخته دا علي ډبل ټیپ کوي لایف شیر کوي او بیا دا خیره نه میچ ته بیا په کال رالم قربان 300 کسان یې سي مرګرو 300 اے 300 تینو که کنا زما د سړی سره زما میچو کنا نو تا دا یو سرګول ماته نشو راوښتلې چاته وي تا ته وي چاته وي تا ته وي کله وختي کله دی میچو لږ سات مخکې ستادي میچ نه پیره زما ولا چې زه خو نیم
زه خو نیم سلګي او ما کینګ سلګي او ما هغه سمې چې کولې مننه قربان مننه الله خوشاله کړ ما الله خو نیم کینګ پته نه سړي تعلیم دې چې زه پڑھاو کوم قربان وعليكم السلام ما ازخ مليكو الشريك ده بلتو دريسه وكسانه سيدا جيم خطير على وين كي كده